اختيار الله ورجزايلا بديش يرنو بان مايك تدراتلو بننو وركم چه سو ده جلوس صد جلسه صد غزا شهيدان صد جلوس صد جلسه صد غزا شهيدان من بي هنر پختنو سر بلا شهيدان او په میدان ما جنگوي مال شابا سيرا کوي په میدان ما جنگوي مال شابا سيرا کوي خود میدان په ویش کې نه مني زما شهيدان په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ او ګران مرګري اختيار الله ورغزای له بل نور کوم چراشي او مونږ په خپل کلام لمنځ مرمنی غزل نمخ کې دوه شعرونه دي داسې زپل هم دوران یما داسې زپل هم دوران یما پزان بیم خلاد زان یما او کد غوت سر سترګې مې هم ټیټی وی کد غوت سر سترګې مې هم ټیټی وی زب پختون زب افغان یما او غزل دی چې د ژوند په هر قدم په هر سا مبارزه د ژوند په هر قدم په هر سا مبارزه رپیخه د کوب خامخا مبارزه د عدم تشدد د فلسفه علم برداره نړۍ د باید همز دکړي لتا مبارزه او شعر دچې که هل تکې ډوبېږم نو دلته به راخیژم که هل تکې ډوبېږم نو دلته به راخیژم د نمر غوندې به بیا کوم بیا مبارزه او شعر دچې د چانه زړه رژغورم او په شا پسې شورم د چانه زړه رژغورم او په شا پسې شورم اختیار په یو ځان جدا جدا مبارزه ډیره مننه بسم الله الرحمن الرحیم وای قدرې لسی زیړنګ وی ظلمان اوس به جوړ کو وای خیر قدرې لسی زیړنګ وی ظلمان اوس به جوړ کو وطن موران بجار دی افغانان اوس به جوړ کو وای چې خاورې قدر نه لري په زړه کې افغان دی وای چې خاورې قدر نه لري په زړه کې افغان دی او سری ویني په بیدلی شهیدان اوس به جوړ کو وطن موران بجار دی افغانان اوس به جوړ کو وای د افغانان بیا دلته چاره ټول دي د افغانان بیا دلته چاره ټول دي چل چل کی وبل نه پختنه کوم چا وویل چې نه انجینر سی به مين رغوختی او خو امین از رزی نه مننه کوم او کور دی آباد وی تل داسې خلکو او زه دایو خبر د زړه نه کوم د امارات چې دومره خلک ښکاری دا امارات چې دومره خلک ښکاری دا اتفاق لري یووالی لري دا امارات چې دومره خلک ښکاری دا اتفاق لري یووالی لري ار یو سړی کوي خپل کاروبار نه چا سره بغض نه ضدوالی لري خدایا په ټول عمر ما کې خراب چار مې شان داسې خپلوالی لري وای علم تعلیم چې په اخلاص ونه کې علم تعلیم چې په اخلاص و نه کی هغه نه خاک انسان نه جوړیږي چې په کوم ملک کې اتفاق موجود وي په هغه ملک کې توان نه جوړیږي څوک می مذهب څوک می وطن دی خنه دی په دوو سره کو دستان نه جوړیږي راځي چې ټول رسول سنه ورکو په وسړی افغانستان نه جوړیږي د توجه څخه مې جهان مننه من جانب شهر ملک غزلیار مقبال و سلام په احترام مقبال سیم مننه کوم مشاعر بل شاعر د دې دور د غزل نمائنده شاعر خاغلی منتاز ورغزای صاحب لا په دې شعرونو مایک ته دراتلو بلنه ورکوم که غزل می ورته وې کرنا می ورته وې که غزل می ورته وې کرنا می ورته وې خپل ایمان می ورته وې خپل سا می ورته وې او دی وی لاری پختونم په یو وجب پوېګم د یوې لارې پښتون يم په یو وجب پوېږم چې تپوس را نه وکړه د زړه غلا مې ورته وې او یار مغلو پښتون نشو یار مغلو پښتون نشو زه پښتون مغل نشم د دنیا راته وې د دنیا مې ورته وې